وړې راخسته طریقه را د آیفون د پاره چې ماشومان یو غوړ چې زیات موبایل استعمال نکي یو اپلیکیشن نه زیات کم اپلیکیشن د بل لاړ نشي اوس مرته یو طریقه پیدا کړی راځي چې وګورو څنګه کیږي تر څنګه لاړ بشي سیټینګ ته سیټینګ کې بلاند لاړ شي اکسسبيليټي ته اکسسبيليټي نه لاندې بلاړ شي ګایډډ اکسس دا به تاسو باندې دا به خلاص کړئ دلته به تاسو فیس آی ډي ورکوي او کوم داسې پاسورډ یو دانه ورکوي ری انټر آی ډي واغسته نو دلته وګوره اکسسبيليټي شارټ کټ دا ان ساتئ او دا ډسپلی دا څومره وخت تاسو ورکوئ چې هغه ایپس استعمال کړي دا ټایم لیمټ دا دې کې دا سپیک چې کړه تاسو ته بیا وچ دونه وخت پاتې ده نو راځي چې وګورئ څنګه ان کېږي لاړ بشي اپلیکیشن د چې کوم تاسو غواړئ چې هغه اپلیکیشن نه ونوځي هماغه یو اپلیکیشن استعمال کړي نو مثال ما سره دا بالکل مثال نو دا ما سره بالکل نوی موبایل ده نو دې کې چې نشته ده اوس ګوره دغه پاور بټن سره پاور دا به درې ځل په کلار کلار وهي یو دوه درې دا وګوره ستاسو هغه موډ د کوم موډ یو هغه ان شو دینه وګوره دینه نه اخوتلی شي نه دی خو به دې کې دې ام دې اپس کې ګرځېدلی شي یوټیوب باندې تاسو لګولی شي فیسبوک باندې دا یو لګولی شي دینه بیرته بیا څوک نشي وتی ماشومان دپاره دا ډېر ښه ده نو اوس ګوره دینه به تاسو څنګه بیرته اوسئ یو دوه درې دا وګوره تاته وایي پاسورډ ورکړه چې کله ته وځې نو هغه پاسورډ موږ ورکړو یو دوه درې څلور پنځه شپږ دا چې ورکړه اوس وګوره تاسو ورته وایي چې دینه بیرته وتی که بیرته وګوره اینډ به وهي او دا اوس تاسو بیرته موبایل استعمالولی شي امید لرم چې ویډیو هم خوښ شي او د نورو ښایسته ویډیو دپاره فالو کوئ